ګلیچ کوي چیر شو نه نه هغه ډیر تکړه کس ورته راغله نکي ولی ولا دا ویچو ولی ولا سرورو ویلکم سرورو سرورو نکي کې دې تر اوس ریکارډ ریکارډ سرورو ویلکم ولی ولا دې سره نکي کې اوس ولی ولا خیر دې غوډه کټي نورمال نورمال ریلیکس ولی ولا نورمال نورمال برو Guys, look, are they okay, guys? Please, they was nice. Malika, they will هغه کیپټر له خطرناک دی خو بیا کوم یو لاک سنایپ وکړو کنه کولای شو کثر خو نه سوګ وی یو لاک سنایپ باید وکړي کړ امکان لري چې وای کو ای جی سوکتا هغه سوک سره سره ای جی یا بل سوک ولی ولا هغه کیپټر خطرناک دی ها دا موږ ته خطرناک نه ښکارو بوسه خیر دې موږ کوریش کده موږ ای جی را دنه شو عمران تو خیر اغلو بیا کولی شي عمران تو خیر ته شرکا عمران ته ما وسه پورې لایب نه دې شیر کړې و ان شاء الله غټم یو سیم نه ته غټم मैंने पहले बोला तुम दोनों को कि तुम दोनों ऐसे ही है स्टार्टिंग में मैंने कहा माता स्नैप कहीं